ما مرتو بيجي دا کار دي رسپک دي دا غلط دام مکا دامونه دي ویلی دام پکې نه جوړې دا تاونه چې دا کار سپک زه دی فویو تاسو دا خبره داسې کړې ده کنه یو منټ جی ګوره کایندلی ستا خلاف چې کمپلینونه راغلي هغه نور دي خو زه د هغې خلاف جنگ نه کوم کېدای شي او سړي به تاسو ذاتي دشمني زه خپله ثبوت په خپله چتوم د ویډیو کې تاسو دا ویلي دي چې زما د عزت خیال وساتي زه عالم یم زما په سر پټکی دی دا خبره به زما ستا منځ کې راځي ببو بیانا پکې نه لم ټولې پیسې به راکوي دا به ټوله دنیا ګوري دا ما ته پته وه چې دا پیسې نشي راوړی زه په دې سیس ما ولی جی ولی جی ما ته پته وه چې نشي قرآن حدیث کې خدا نشته دوکه کول نشته کنه تا به ډایرک ویلې وې څنګه چې دغه کور زنانه وي هغه خور کې احساسات ستا ویډیو به دنیا ګوري کنه زما ټوله ویډیو زما روزانه دا نه جی هغه ثبوتونه به دې ګوري چې څنګه ګوري ته په حق یې زه بالکل ته نه منې زه ځکه نه منم چې ما ته پته چې دا کار ما کړی نه دی افر دی ور کړو ثبوت تشته کنه ګور یار ولی به مې کولو وعلیکم السلام جی څنګه حال ښه دی جی خبر خبر شیر کم بالکل نو تاسو ما ته حل کیګه نه دیو می سره می تاسو کار کړی نو می دا کوي ما ما دا ته ویل دیو می سره می دا ته کال کړی نو می دا کوي می ما الله را دې چې تاسو کوم د دې تاریخ سینګ دې انسان واره کې کله سې سې نیو ولا سې بالکل صحیح خبره ده امید یم نه چاو زه د خپل سکون جمهور الله په وانه کوم فقط رب الله ته جو درخواست لیکم انسان جی ہاں بالکل مطلب پلیز حل کئی خبر پہ نو گیا تو پیسہ کتاب ساری اسی بار میں کوئی سمجھ گیا خانہ پہنچا
بس دغه غن پنا غن زر رو تو ما چ زر ور رس او تادی می زکا وا یو کارم پمون بنو کی استا سو خبر صحیح ده او تادی ز مقصد فقط صرف دای چ اللہ تا درخواست صحیح خبر ز بای دا سوای ما چ زما د لور تلا کو شی کنا ک سلور میشتي وشوی صدا پاس ها خبر اکی داتن دختارا ها صحیح د مو شی مريم زما مريم مريم بيبي فضل الله غدغا فريجان دیکھیے بالکل نو بس منگ تا دا سے صحیح کارو کا خیر سر لپی سیوا والا پچھے دا سیو شیچی دا سڑے تریسی ہزار تریسی ہزار سم رہی دری اتیا ذرا بیا منگ کل راشو اس بدلے سے سائی در کم ہو کنا ما خول ازان صدو منی راغستی صرف دا کور که دا پارا می راغشتی مور دی پل راتلم کنه دلتا نو ما دیتی میز دابم دا غکمو بس بیا می دیتا می غلی غنتی و میز آلتا بشپاو کمو بیا بلو غنتی آلتا ورشم نو دا غنو که مار تی می لون دا گردی راولا دلتا نو خا ولا کدا سامان ما منر سبدی لور کی لکا دا چکم مہرار سمنگلی کلی دی بیبی زمے د طلاق سرکار دی زمے د سامان سرکار نشتا خمون گوی لک چ پر زاو شی چ جنگ جگڑ پ کیوں نشی بس چ پخپلا وای کنا دا سبی توار کز لیور جی سر خبر کوم کنا بس سایرا کین تو در کم نا دا علی ورزی میں دیکھا نا خواہ دا خبر بسر جموس تا خواہ دکا چلا کار خونہ نہیں خواہ ابھی ما پسر پر پیر خواہ علیم یا عامیم یا خواہ بلکون روپی جی آہ دا کار ریس پک دکتا اما گوایان نہیں ہوگا
دا زمونږ خپل کس دی، زه به ورته غلي غوندې یم چې ماته دومره پیسې راکړه کور کې بدله درکړم، اوس ما نه دي راوړي، دا خپل کس دی، لکه دا مې لیورځې دی. نه دې ما پوی کړی وو. بس ماشوم د نو جی وظیفہ اولی گئی جی بیا چې راشم نو بیا به وظیفه راکې؟ منگا وایو چې لکه خیر پیسو کې بم لگ را سره رہی ہے کہ او دغه دې منګا وای چې کارو شي خو چې خپ چپ چاخلی سره وشي چې څوک خبر هم نشي، نه یو خلانه بل غو کنه داسې وای. ها ها خجی خجی دا ماته اولی کینو دی کې ماته اولی کینو ما نه ریږي او دې پسې بیا ترما چې زپه د پردوا چم زما ذاتی دښمنی د سنشتا دا جینې زما د ټیم ودا کې دن شوم نه دا ورکړې نه د الله تعلیم کې دا چې کوم میرا اوس ته دا دې مورم نو دام زما د ټیم سینیئر کس دا خو صرف دومره ده چې د معاشره اصلاح پی وشي. زه چې په دې خلکو پردې واچوم کنه زما ذاتی دښمنی خو نشته. دا پروګرامونه چې خلک وګوري هغې ته به اصلیت ښکاره شي، هغې ته به دا پته ولګي. من دل ترال لكن ما دام ده ديره ده ني كتيره ده بنجان ده دام ده ده قام ده خير خير خپل سره خير ټیک ټاک نو شهید خان صاحب نه ده دام ده خپل سره دي جی دي نو ګنا ار سړی ګنا کوي انا کول پکار دي راځي کنه جی تاسو راځه پدا ثاني اورګا اے ملنګ چي راځه خپل خير یو چي راځه ها راځه ها راځه او د اصلاحي کمیټه چیرمن یم د خپل پارټي چې کوم دي ضلع نائب صدر یم او د علاقې د ابراهيم خان په خپل پارس منځ چې کوم پی اے جی جی او نو علاقې چې کوم څنګه جی جی ما دغه دا او تاسو فاریال ټي وی والے جی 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 لیدري کمیټه په دغه باندې پروګرامونه باندې جی او د ملاقات قسمت من شو جی جی نو مونږ ته خوډه غټه خوشحالي مې خوشي چې تاسو دلته کې رااله منا او چې تاسو دا سره نمبر را سره ونه کړي ما ته بدري پیر ټرای کولا جی جی یوسف جان باندې ما ډیر ټرای کړي خدا غو نمبر نه ملایويږي زم چې اسه زمونږ د علاقې ته لګ راځي کړ شي وګرځي حالا وال والي خلکو پیجنې خلکو تاثرات پاغه باندې ځان پويږي بس زما زما جنگ خو هميشه د معاشرینه د ګند صفائی او زه د بغیر ثبوت کار نه کوم جی ځکه یو سړی ټولې دنیا ته شرمول بے نقابه کول دا ډېر ګران کار دی خو سره د ثبوت زه یو نیمه میاشتې مخکې ما ستا په کلي چاپه والی ده خو په هغه ورځ غم شوی وو دا مخامخ چې اوسه دې کوڅه کې ستاسو دغلته یو جومات وو هغه غم کې دله ما درې ګنټې د ټول کلي به خلکو به دومره خدمت نه کړې ما دره درې ګنټې په دې غم کې ډیوټي کړې چې څوک نه ونه پیژني چې جنازه اوچتو شو چاته مې دلته کښېنه چاله مې اوبه ورکړې دي چا پیژندلی نه یم دام راته پته نه وه
چې ماشوم مړو کو خزه مړو کو سړې و دام راته لمنو جمعه ته مخامخ چې جی جی اګم زه کلاو دی راو دی کوم غدا جی بیا د اغه زنه چې جنازه او چې تکړه خلکو تبه مې دې سي زې ټایم کم دی اورې یو کسرا باندې شي کی شو ته مې سوالو کو چې کار مې نه کې کیس لراغلې تاسو نو پریاټي ولا شاید پریاټي ولا شاید خان وینوم دی دلته ډیره کې ناس دی اغه وی پیر سے سره مې کار دی نورازی السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو نعیم اللہ صاحب نامہ جی بالکل تاسو خلق و تلاج نہ کوئی تعویذ وغیرہ سخت تعویذ چونکہ رسول اللہ مبارک نہ ثابت دی جی جی اور اشرف الاتانی رحمہ اللہ عملیات قرآنی کی باقاعدہ درج دی اور اقبال احمد نوری صاحب شامہ شبستان رضا مرتب کرے دے جی جائز دے برحق دے بالکل تاسو خو جائز کارو نہ کوئی کہنا بتا بھی زنو جی الحمدللہ ناجائز ہو نہ کوئی کہنا بیخی بیخی کچرے دا سے کم خلق پا اللہ پا کلام والے ناجائز کار کی داغی بار کے قرآن سوئے منگوایو چی قرآن اٹل فیصلہ دا قرآن اٹل فیصلہ جدا دا ناجائز استعمال دا پارا نہ دے چمگل سو اکثر ناجائز کہا لرا چمگل تو دم رڑی پی سی ہوا آئیو شاقی پا خپل ہو تختی اڑو راضی نبیا او کوئی ناجائز کار کوئی نا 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 پی سی ورد دیری ہوئی بس بیان راضی اگر چا سر پی سی بھی نا نو او چیزی در بانے ثبوت کما ناجائز کار چما ناجائز کار کرے دیں چما ناجائز کار کرے ساخپو کے بزان لالو بل چیک کے بیا برت ویڈیو سب تو خیم استاس استاس تو لاس لی کلیشی پی سی میں ورت سو نے ویلی 83000 روپے کار شو دی دین مخ کے ہم یو 5 لاکھ روپے تاس تو چانا غستی دے کار ما 5 لاکھ جی اللہ اکبر اغم استاس دوری ثبوت پم 5 لاکھ روپے کو ما نو سم دے یو کس یو لاکھ روپے قرض پور دے غلط شمار کو 5 لاکھ روپے مال کر کڑے پما زما نا خبر ہے غلط تھا یو من جی کو ز بزے در کوم کنا نہ جی 5 لاکھ روپے مال آو کرا تھا کین جی جی او کین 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 کرا ز ب پتہ سو تھور نو پورے کوم چ 5 لاکھ روپے مال چارا موبائل کلک بند کے ہاں ز ب پتہ سو تھور نو پورے کوم ز پتہ سو تا غلط نہیں ز کا ز پ سنا تو نہیں برابر ماشاءاللہ ستا سو سر پٹ کے دے سنا تو برابر ہے ما تا سو پ کال می چ ز ب تا سو تو گوت نہیں نسم جی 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 ز ب پتہ تھور نہ لگو یو من جی ستا دا خلی خلی الفاظ دا پری دا تا خوزم لیکل شم دا دروغ دی الان کی تی منی اللہ دی ستا قدر ہوگی چی دا تا کرے یو من ستانا جی جی ستانا دا زنانا نوا خجی جی خی عزت میں تا سو اگی تیویلی کتاب خوبل سوئے خو منصور سے دل تا کتاب سوئے دی دا نیم سے پبارکی دل پارا کتاب بتل غواڑی نو کتاب زبے دا بغیر کتاب ہوئے ستاسو ویڈیو ثبوت ما سره پروت دی او به خیرات بالکل بدر تخیم زه بغیر ثبوت چاته لاس نه ورا شو جی کی دې شي ستاسو خلاف ما تډیر کمپلین نه راغلو خی تابان سلور جن کې ما استعمال کړی پینځم جن کې ما درته ټرین کړه تا ته یو جن رنګ کو اسما طلاق درګي والا جی جی ما یاد کې درازي اوم د دې نمبر نه تا ته کال شو بیا دا غي مور ما تعالی پیدا کړه رو ملي ګله زب تا تا بد سڑے نو ہم زب تا تو مت نہ لگو چھ تی خپل زان تا بد سڑے وے نو سنگ بھائی زب ول زان تا بد وین چھ ما بد کڑی نو زب زان تا بد گئے ز بتا سو تو مختصر اے کس تا سو د کور ویڈیو ہم راغلی ہوا بت نو ز کٹ کو ما ل ایڈٹ کڑی نہ نا متا سو تو وی ما نازم سے تم وی ممبر سے تا جس پہ چا تور نہ لوگوں زما پروگرام نے دیکھا تھی مختار بالکل ما پیورتا یو کمنٹ ہم کڑے چوان نزل من القران ما هو شفاء ورحمت للمؤمنين ولا دا سوق دی جی دا تا سو جی نما لگ لگ دیتا ہوا کہ جما دا خلو بیا پس پیڑو وے کز غلط ہے نماست واو رکھ پم خنا یو من کار خنا دی واو رکھنا محترم اور یو من داڑے اس پر کار دے وہ راول بس
Kindly. Extra خبر نہ کو جی ما چ کم خبر ہو کا اغتا سو اورے دا زما کور کی چور تک زنانو کم خبر ہو کا اغتا سو اورے دا اگے بڑے کڑے رہے مو احساس سو زنانو پڑے الحمدللہ پڑے کینو ما اور تو رقم دم روی چ ما تا پتہ وچ دا خز ذات دے نشی روڑے او دخل کور نہ مینا والی گلی نشوا خسیوان می اور تا کٹ کو عزت می اور لور کو اغا سڑو تا می اور لسیوان کی خو دو اور صرف ددی دا پار چ دا دیما تو چ زے و کنڈا زنانا یما مائدہ غریب خزہ دا دیتا پیسی دم رو وائی دا بخبا لگیرو لگی جیبا یو میں تسولی رکھ کلی خبری اکڑی دنیا دا دوکی دا پارا دی دنیا لطاسو دوکا پا دیا ورکوی زجی روتے امکانا دے خلاف جنگ کوم زدہ بغیر ثبوت لاسنا چوم زجی کمی خبری کوم میں برس ابتاسو خوی دلتا ہو رہی پا دے کیمرا کے بیم چک کئی آگا خبری با شوکوم اغه وایس پر د شو کوم تاسو دا وی چې دا کار غلط دی خو څنګه مې تاسو مخ کې غوکینو دوی دا خبر وکړه چې دا کار غلط دی دا ناجیز دی زما په سر پټکی دی ظالم زما د عزت خیال وساته دا خبره به زما او ستا راضی په منس کې آو بالکل مې کړو بالکل نو مو زه دا یو ګیل لرم یو مې دا کوم سامان جوړ زه دا یو ګیل لرم تاسو دا وی چې زه الله ته درخواست لیکم فقط طلاق درخواست لکھے دا جائز دے مولی کو لو چیچی تالے 83,000 روپے در کڑے تاب لکھے لے پزر کا لکھے دی خبر رب یقینو کستان مخ کے دا ممبر سے مخترم پازابوں میں پدے نو ٹولو رز بمن دے ترلے وی علاقہ دا مجبور دے آئی تا میں دا خبر اکڑی خواگوی سر ٹیم دوم رنی یو کال زیو بل رازی اگر تا میں دا خبر اکڑی جی زو ممبر سے پچا الزام نہ لگوں زو دا بغیر ثبوت نہ رازم دھیرا تے وی جی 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 دوی تما دا خبر نہیں نکلی زکہ میں نے کولے جے ما استاد کارو جی جی ستا خلاف چ کمپلینوں راغلی غ نور دی غزدا غی خلاف جنگ نہ کوم کی دے شو سڑی بتا سے ذاتی دشمنی ز خپل ثبوت پخ پل چتو دی ویڈیو کی تا سودا ویلی دی چ زما دی عزت خیال ساتي ز عالم زما پر سر پٹکے دے دا خبر ہے زما استاد منس کی راضی بابو بیانا پکنا علم ٹولے پیسے برا کوئی دا ٹول دنیا گوری دا ما تا پتہ وا چ دا پیسے نشی روڑے ز پدی سیز ما ولے جی ولے جی ما تا پتہ وچ نشی قران حدیث کی خدا نشتا تو کا کول نشتا کنا تا با ڈائریک ویلے وے سنگ چ دا کور زنانا وے اغه خور کے احساسات او دغه ایمان جون دی یو منٹ ما ور نو ورته وچ دا کار دینا جی یو منٹ اغه ور تو ویلو دغه پرورش او اغه دین سوخ خی خوم زمان ورته نجی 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 چ زما کور کی دا دغه ایمان مضبوط خبکه گا محترم اغه ورته صفا خبر وکړه چې بابو په لور کور مور ان واغي غریبی ته صفا توا چې د بابو د لور کور نور انې د نیم سیب کور رانی بابو سره راغله دا نیم سیب پس راغله دا د شهید خان شاید اکټر ادا یو اک ټنګ دی په نیم سیب باندې نن کیږي کورا ما ته خلق وی کنه چې پړ دی واچو په دې خلکو ممبر سیب د خبره ته وکی دا څنګه په داسې خلکو پړ دی واچم کوم چې زما په معاشره کې وایرنس خورې نقصانات خورې شرک پروموټ کوي قران حدیث وایي چې غلط کار م کوه خبر دی بابونه دوه سپیړي استعمال باندې پتا په هر کو چې دا کار ناجیز ناجیز کار پر ولې کې پر دې لور نو سپیړي استی شي او بل ما غي تر لگ دا سپیړ دې تل نشوي استلې بیا منم ډایرک په دې ورته ویلې چې دا کار زنه کوم تا خو بیل ور کړې بیل خو دکاندار ور کی تاسو په دې کې څه استعمال وکړي دې کې څه دی دا کپن دا ماته لګوې خپکیګم پاغه ورستا پالاکه کې مادری ګنټي ډیوټي کړې او هم شو یاد کې درازي او زم غم شو جی نو محلي ما د لفای کې بار ډیوټي کوله چې ما سکون پیژنې ایک عدد کالی مم بتی آدھا گز کفن دے گا نا سپید لٹا دے بانے سے کوئی ما تا تو وچ دا اسی ما دا غین یو زن خلاص ک او بس بیغم می کما ایزا ن تور مبتے پ دکان کے ملا بی گی یو جی او بس فارغ می کو دا غین پس م گئی جی تور مبتے شتے ز بدر تر اوڑ خ ما تا چن نا دا تا استعمال ہوئی جی گورا ختم تا تور مبتے روڑ گا ز بدل راوڑ م کنا چتا استعمال ہوئی ما خلی لی دی لی دی شتے جی تور مبتے نشتے دی
نو بیا تاسو لیکلی څنګه نو ما ته پته وجه زه دا شی کوم نه احمد علی صاحب سنمو امنګ چې پروگرام کې ما چورته بزان پیریان راوستیو نامه را نه یره الته چې ما پروگرام کړو دا هغه یو سړی منم چې هغه ځان ته غلط ویلی باقی زما 42 پروگرام شی تعویزونو کې می گیر کړی ثبوتونه می ته چوت کړی والله کې وی منی نہ نو مون خطا ته دو چې مون ورته سيزونه او پیسې دوم را یاد کی چې مون غیرو لکه چډورانی چې ګورستا ویډیو به دنیا ګوري کنه زما ټول ویډیو زما روزانه دانه جی هغه ثبوتونه به دی ګوري چې سم ګورو دی په حق دی زه بالکل په نه منی زی زه کنه منم چې ما ته پته چې دا کار ما کړی نه دی ګور افر دی ور کړو ثبوت نشته کنه ګور یار ولی به می کولو تا جی به خبره کې یار ته په حق دی بالکل زه په حق یم بالکل بالکل په حق یم ویڈیو زور کم سے تپا حق عوام دے فیصلو کی بالکل عوام دے فیصلو ستا آغا ثبوتو نبور کوم ستا دا خور مور ویڈیو وائس پتے کٹ کوم زکا زمام خور مور دا سمتا سر ذاتی دشمنی نشت ستا پیسلا نور خو اللہ تا پتا را خوزد آنیم چی تپا حق ایم اللہ رب ذوالجلال زہ حاضر منم واللہ عظیم چی پا دی نیت باندی میں صرف اور سردہ نرمیو کا چی ما تے ویزد سوات نراغلی مل منی ما او پجڑا شو اغی چی کما دا کریو کا هغه حقیقت کې چې تا ورته په خپل ایکټرس وی چې دما ایکټرس تا جی هغه یو ما وی بس راشه تسلی ور لور کا وزن ته رخصت کا نو کور کې بیا م ازنانو ته وی مې چې دی بیا راشه نو غره ورته چې بس مولانا سي چرته تل دي کور نشتا چې دا رو د پر کتاب تا یو خجی تاسو کتاب ما سره لاس کتاب غتلو کنه جی جی کتاب غتلو کې الګ کې نقصان نشته جی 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 نه دي جی نه کې نقصان دی هغه تاسو څنګه پته ولګی چې مو سره پالک کې نقصان نشته او جنې کې نقصان نه نه هغه جنې ما ته پخپل ویلی چې یاره زدي سره دا داسې پوینټ جوړو مقصد چې ما ته پته ما خو کتاب نه کتلې کتاب سره لاس ویډیو کېشته جی کم دې کې ویډیو کې ما ته نشته او به ګوره سبا ان شاء الله که زندگی او ما ستنه خپل ویډیو ګوره اوکے دا زه به وګورم خو ما غیری کتاب میتاب نه راغسته نه میکتل تاسو هغه ته چې کتاب خپل سوې او بای سورز کې بس تاسو دا کار وشي کور رانی وشي کور بوران شي تاسو هغه ته خبر زما کار سره او خبر مې ورته کړی او طلاق پورې مې کار دې ما ورته ویلو جی جی ما کولم نه نیت مې نو اراده مې نو کار جواب دې ځه خور دا کار نه کوم دا نه جایز رور ما ورته وی چې دا کار نه جایز دي زما د پټکی خیال او ساته زما د عزت خیال او ساته دا شی ډیر نه جایز دي دا غلط دي دا زما چې تو ځاړي او خفای او هغه سيزونه او هغه تاسو نه دي لیدلې جی جی هغه چې کوم وروري او کوم سیستم او کوم نظام جوړ خبره کوم د تسلی د پر ورته ما یو خبر او کا او می کا ٹھیک تا زمون کر نه چې دا به زما ست راضی اخ ورته وی او بالکل زمون کر خونه دا خبر بالکل نن هم درته دا خبر کوم جی جی ز کو لاو درته دا خبر کوم هغه مور چې هر څوک د ستا د پر اداکار د زما د پر تور سره د عزت مند جی جی تا ورته اکټریس وی زم زمون مور خور دا جی جی اغه ستانه زیاته ماته مقدسه فدیده کنه زور تا دا چې اغه ما سره یو من اته ته ما وی اکټینګ مو کوه ټیم کې تاسو سره تاسو یې زما یو من د معاشري اکاسی کو اته سم دا خلک دنیا ته ښکارا کو جی تاسو ما ته اغه ورس خبري تاسو ما ته پخپل وې چې زما اداکار بالکل بالکل یو من په اغه ورس تا ته دا پته شته جی جی اغه باندې ما روزه پرې خو ما روزه باندې نسیم ورکې یو ډیر عظیم کار لا دی بوزم سوابي روزي احمد علي سره یاد دي روزه مې په صحیح مائنه بنے سی سار روجا خان زما د پاره نه غره دی ملک معاشری د پاره قربانی ور کوي خو زه دغه مخونه نه راولم په سکرین زکه ما ته به کار ګران شي زب جنگی گم تراغه چې زما په بدن کې سای زما په روح کې سای زب جنگی گم زب د معاشری ته وړاندې کوم دغه خلک کم چې زما آو په دین پورې خندا کی کم چې زما د عوام هغه غټ ظالم دی جی جی آو غټ ظالم جی دین پورې نه کوي نا شکر الحمدلله قدر منو جب ہی سمنا ہے سجی دیا کا مخ کے ہم نیم سے ویلی دیو وہ سم وئی مادی تو مخ کی موی وہ سم اور تو ہے چیدی پہ سنا تو برابر دی ماشاء اللہ اللہ دیر اڈیر اخکول چہرہ اور کڑی دا او جہاں میں شرد خلق کو خلاف نیم زر دین نپرت دو کوم دا دید کردار نا نپرت کوم کم خلق چی پا معاشرہ کی د تعویز په نوم د خلکو د عقیدو سره لوبې کوي پیسې خوري نیم سه وای چې دا ماته ځان خلاصو باقی ثبوتونه به تاسو وګورئ مخکې به تاسو کتلې اوس په موږ وګورئ پیسې له تاسو زه چې سکوم زما معاملې د رب سره ده زما د زړه نه رب خبر ده نیم سه د زړه نه
رب خبر دے زم خلا کیدہ درست جمعات عشاء تے توحید و سنت سرم الحمدللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تڑون دے او ماشاءاللہ چکم زمونگا قائد دی نوغا دی ٹول کلی تا دی ٹول دنیا تا لکہ دنور غن تخکار دی زمونگا قائد الحمدللہ دیر خست دی او مون پخپل قائد باندې کلا کیو ماشاءاللہ مونگا تو اس دا خبر ہے کہ او پمنگ باندھے پدی باندھی ڈزم شیوی دی گزارو نمرا باندھی شیوی دی زنگ پا کابیرو باندھے پکورنو باندھے حملی شیوی دی نمو منگل سے پکور حملہ شوی دا زما پکور باندھے حملہ شوی دا دس بلام ازم اکابر دی علماء دی چیغی باندھے ڈزی شیوی دی راخ کلی شیوی دی صرف پا عقیدہ توحید باندھے زمون کو جگڑ دا عقیدہ توحید دا زمون کو مسئلہ دا جماعت اشاعت توحید و سنت دا کی دیشی مولانا سے دا دے خبر نا برحق خبر بھی تا سیوائی خو زیدر سر نمانم زیدر سر نمانم اخو ستا خپل سوچ دے زب خپل سوچ پتا کے نشم دننا کولی چیر خواہ مقابل ماتا تا پا جینائی بانے اولا دا چا سوچ سوک نشی بدلو لے نیتا بدلو لے شو نیزے بدلو لے شو تا زو خواہی چی دا ما زان خلاص ہو بلکل میں تے زان خلاص کرے استاس و دیر ریکارڈنگو نا پراتی دی یو بلگو ہم زکر زمان تا سر ذاتی دشمنیش دنیا دا پوی دا پاری یو کافی دے تا سو پا حق ہے کنا ما چرتم دا چان اجازت نلی اگستے کتا ما منی کے بیابدیم ویڈیو ورکوم کتا پا ما ڈازو کے بیابدیم ویڈیو ورکوم دام در تویم نا تو خود تاسو پا حق ہے تو خود دمر دلاور سڑی الحمدللہ چی سرد کمرے سرد ٹیما زما زیتی زما پا اجرا کے ناس تی خو یقیناً چی تا دا ٹولی خبر پا کفن دے پا سر تڑلی نیم تر آگلی بلکل خو نا دا ملک دا پختو دے دا پختو پا روایاتو باندیم پوئی گو او دا شریعت پا مسلک باندیم پوئی گو اللہ دا دوارا پوئی را کری دی پا دے خبر پوئی او داد پا دے در کم چی دیر زورورمی او دیر قابلمی او دیر تکڑمی چی دا چا اجری تا بغیر تپوسم وردی بغیر اطلام وردی ٹیم دیم جوڑ کردی نو حقیقت کیا ای پراؤڈیو بلکل پتا اللہ گران شی قدرمن شی قدرمنو زبایی سمنو مامخ کے ہم ویلیو نیم سیب تجھے زبا پتا الزام نلگم زبا تا تا غلط نمیم تا شر تا برابر سنت تا برابر خو زما چی کم کار دے زبا خپل کار مخ کے اوڑم زبا جنگی گم دا کی دے خلاپ یو جنگ بکوم اگا پروگرامونا بتا اس تڑوان دے کوم پروگرام بتا سو کتلی دا دی سرما شاید خان شاید لی اجازت را کی پلوی اللہ ہم سپارم اللہ پامان